Sranamani Sranamani Denamani Khpala khwa khakri أديل؟ هغا جيزر خراب شوه ده چه جيزر خراب نو تا پا یخو بومن دلو خندل بی بی زر تلی وکنا نو سلوخی پراتو ماوی چه زو انزما دا خودیر زیاد یخ شوه دی کتا بی وینیوه نو ها؟ قم اقلی تا ته د یو کار کولو مجد نشته چې بی بی سار راشي نو بیکی هغه خپل کارونه ته پرېږده ته لاس مه لګوه تا سره دوایي درکم نه د دوایي په شان د نوم د سیز نه زما کړکه کېږي تنګېږمه چې خواو شاته مې وي زما د خولې خوند ډېر خراب شوی دی خو خوړل خو ډېر ضروري دي که نه دوی نه مې ده په کار لاس پرېږدئ زه دوی درکوم نه مې ده په کار پرېږدئ او هسې هم مال د کور کارونه پخپله کول په کار دي نن یخنی ډېره ده لگ نور برداشت کا وساسیم تو روانہ یہ زو چرته بهر وتل غواړم کور ته نظم دومره ورځې پس راوتی یم ستا سره ډېر خوشحاله یم ټیک ده ډېره شوه سخته د ژوند لمحه مې وعده شوې ماتې اگر شتا چھے گل میں گڑانا ازغو کے عزو والے مرابل دیشی نا پی جنی نا پی جنی
پل زانهم نا بيجن اتیل اس مخکې نه ډیر ښه دی آفس ته هم ځي اوس هغه زما خبرې وکړې هغې سره دې وخت هغه په کور کې نشته دی ښه نو بیا زما سلام به ورته خامخا ووې بل څه خبره کولی شئ هم نه اسې کله به واپس راځئ تاسو زر به درځمه کراچۍ ته تاسو پسې خبر یې زه تاسو ټول ډیر زیات مس کوم زه دلته بور کېږم مونږ هم تا ډېره یادوو ته راشې نو زه به تاسو سره بیا ډېرې خبرې کوم خپل خیال ساته دا اللہ پامان اللہ پامان سوشو سکارو نا تو خبر یہ چیز خپل کارونا پخ پل اکوم یا خو کاکا و بیوی تا ہوئیم تالمی دا در کول تا سدی سپیسی دی ستا پا کار براشی ما تا دا دی اجت نشتا دیل او اس لا نشتا بیا خود در تکی دیشی کنا واخلا انکار مکوا زما دا سرویسز معاوضہ را کوا مالا ٹک تا سبای کی دم خلق ټکوي د لیندې نه وتلی ښه شی او د خولې نه وتلی خبره چېرته هم واپس نه راځي وس تا سره هېڅ هم نشته مسټر عدیل کمال بغیر د خپېمانو نه اشر ترانه سره ملاو شی وی کنه بچی څنګه وغه دوانه خدی دوانه خدی پر اختیا ډیره پریشان یم زه درانه د اړخ نه بچی ډیر تکلیفونه زغملې دي زما لور ما خو هغه ریګلم نه غوښتل ځکه چې اوس زموږ رشتم ختمېدو واله ده خو د رورجان وړاندې مې انکار هم نشو کولی خو دې خبر چې په کم زړه به زما لور هلته اوسېږي دا دل په مزاج کې ډېر بدلون راغلی دی ترورې هغه حادثې ډېر بدل کړی دی هغه په رښتیا ډېر بدل شوی دی هغه اوس هغه شان لوی لوی خبرې اوس نه کوي او رانه ټیک ده بلکل ٹھیک تھا فکر مکا ویتا سو خواہ سا عدل تا احساسو شو خپل دا غلطیانو آو تا سا کاری دو ماتا خواہ بیا خو کی دیشی رانا مخپل ارادہ بدل کی نا ترو ری دا سی بنا کئی ہوگا وړه ده که نه هغه په دې باندې لا نه پوهېږي چې په دې معاشره کې د یوازې ښځې ژوند تېرول څومره ګران کار دی تو پوهه که نه هغه زه ستا خبره خو منې که نه هغه تاسو پخپله څنګه رالئ اوس بولم رسول دلته کې راورسولم دومره ناوخته دی خو نن راتلو کې او په آفس کې کار دومره نو سوچ مې کو چې لږ سات به نور کینم
هغه زه بازار ته تلمه څه سیزونه مې اغستل ما ځکه تپوس وکړو. نو ولې نه یې تلی؟ بیبي به د کور پاتې کړې وتلی به وې که نه؟ نه، هغه د شرور واده دی که نه. ام په یې سلسله کې څه شی نه مې اغستل. په ما به ناوخته شوي و ځکه لاړم. زه درسره لاړ شم؟ نه، تاسو تکلیف مه کوئ، زه به پخپله لاړه شم. ښه جی، روټۍ دې لګر مه کوه. نه، ته بازار ته لاړه شه. روټۍ دې خوړلې ده؟ نه، زه به یې پخپله ګرم کړم یا به بیبي ته وینا وکړم. ښه خبره واوره، د شر او د شر کوړمې لپاره ټولو لپاره به جامې والې. د پیسو فکر به نه کوې، ټولو لپاره به ډالۍ ویسې، انجوای به کوې. کینه چی راوړم؟ نه نه، چای نه، چای نه. ولی تا خو کله د چیو نه انکار نه وکړې؟ څه وشي؟ طبیعت خو دې ټیک دی که نه؟ طبیعت جی ټیک یم بالکل. راوړئ چای، راوړئ. ښه، الو صاحب، صاحب زبای بند کن. نه نه، زبای بند کن. اکبر کاکا بریک دی. په دې لاسونو د کار کولو خوند څه دی؟ زه خو دې وس خبر شوم که زه څه کار کوم نو ما مه ایساروئ پلیز. ټیک ده صاحب، تاسو تلی شئ. اکبر کاکا یو خبره وکم. ډیره مننه. یو آر ویلکم سر. اسلام علیکم آلیا باجی، څنګه یې تاسو؟ زه ښه یم، ته څنګه یې او کله به راځې؟ موږ ټول تا ډېره یادو. هی، زه هم تاسو ډېر مس کوم. تا وایه چې څه دروړم تاسو له؟ هغه کار والا شال. کار والا شالز؟ خو کراچی کې خو ډېره ګرمي ده، په ګرمه څادر به تاسو څه کوئ؟ ښه، دا راته ووایه چې د اشر ور واده تیاری څنګه روان دی؟ روانی دی. ښه دی که نه آغا؟ د هغه طبیعت بالکل ټیک دی. ښه، ټیک ته زه به تاسو سره بیا خبرې وکم. الله په امان. ولې د ژوند لاسونه څاڅکي ورېږي؟ هاي دیل. هاي روبی، څنګه یې ته؟ واټ ا پلیزنت سرپرایز. ما ستا د اکسیډنټ په هکله اورېدلی وو، بیا ما ځان نه شو ایسارولې. اوس څنګه دې ستا طبیعت؟ ډېر ښه یم. کېنه. السلام علیکم، تا څوک ده؟ زما ښځه ده، ګلرانا. تا وعده وکړو؟ اورېدلی وم، خو ستا وایف
د مینی واده د زما چرته زی ز تاسو له چیر آلی گما نا د چی وینا مکړی دا کی نظم سره خبر یو کا بیل من راغلی دا عدیل زرا زما ما خو وریدلی یو چې ستا د خپلې ښځې سره ریلیشن صحیح نه دی خو ته خو راته خوشحاله ښکارې ډېر خوشحاله یم رانا تا کال کیتا نمبر درته ملاو کم پل دا فرینڈ دا مخی تاما سر دمرا دا مینی ڈراما ولی کولا ڈراما؟ ننور سو مینہ وا زما مینہ تا تا ہمیشہ ڈراما خکاری کنا چر تا دی پا ما باور ندے کڑے تاسو چرته ما سره مینه کړې نه ده مدام دې خپلې خواهشاتو ته وده ورکړې ده او بالکل هم داسې هم زه خو ستا مینې خو زه بدلولی شوم ستا مینې خو په سمه لار زه راوستی شوم که نه ولې ما ولې محنت کولو زما په خوبونو سوځول والا کې ما د ځان نه کم ګڼل والا کې ما په ګوډۍ ګڼل والا کې زما څه دلچسپي کېدی شوه دا ګیلې بیکاره دي ما ته د دې احساس راکولو چې زه په غټه کورنۍ کې پیدا شوی یم او زما هر ارمان پوره کول زما حق دی هیڅوک هم څه نه ګڼل صرف ځان باندې توجه کول په دې کې د مشري او کشري ترور لاس دی هغو دواړه خبرو چې که ما شاید بیجي خپله مور وګڼله او هغوی له مې هغه عزت ورکو د کمې چې هغه حق لري نو دا به بیا مشري او کشري ترور په حق کې بیخي ښه نه وي او غوی زه د خپلې فائدې لپاره استعمالولم او زه د هغوی د لاسو نه استعمالېدم ځکه خو زه دومره ډېرو رشتو کې تر اوسه یوازې یم یوازې یم دا مایوسی عارضي ده چې له خښې نو بیا به مخکینۍ په شان سوچ شروع کړې دنیا به دې په خپل موټي کې محسوس کېږي گران وقت تیر بشی فکر مکو دا سی بنا کی گی پدی نا جوڑتیا کی پدی بی بسائی کی پا نا جوڑتیا کی ما بل سوچ نا شو کوالے ما صرف دا زان پا حق لا سوچ کو سچی ما ٹول جون کڑی دی سوچ میں پیو کو پوہ شم
زم مخکنه دل کمال وسنه شم جوړه ده ډیر بد انسان و وس ما په ژوند کې کوم خلک دي دا غور مانونه زما پرایورټی ده زه به دا غو ډاډ کوم ځکه خو ته روانه یې او زه به تا نه ایسارم اگر شتا چې گل میں گڑانا ازغو کے اس والے مرابل دیشی نہ پی جنی نہ پی جنی خپل زان ہم na pejan aa ہیلو چرتا بھائی خبر یہ سمرا پریشان ہوما تو آخر تم رکھ سکے گی ولی دا ٹائم اندازم شتا تاسو تا تم رہ دن آ وقت تکو تب یہ تم خنے دستا سو نام گلی نانا زو گرزے دیشم ٹکیم زو مخیم لیٹاتلم نو اسو شو سمنا رانا رانا سو شو پنی مشپا کور ترالی او شور کوي چې ته پنی مشپا په بیډ روم کې نه نو لټوم بدی چی چر ته سګه وې ته روټي خورما ډوډۍ دا وخت طبیعت ټیک دی ستا ښه یمه زه اوږې شوې وم روټۍ نه وه خوړلې ما خو ولې دې نه وه خوړلې ما وایي چې تاسو به کور ته په وخت باندې راشئ نو موږ به یو ځای روټۍ وخورو I'm so sorry, Rana.
زو نوم خبر چتو پر روٹی مندی زما پتہ مے ماوی چتو پر روٹی زما انتظار ولی کوی مطلب خبر نیم چسوے ما تال روٹی خوڑل پکارو ہم روٹی خوڑل پکارو خرم اخو ستاسو ہس قصور نشتا کنا پاسے ونی نا زدا سلو بنا کو مشرور آو ویم درتا پاسے کنا پاسے ہا نبا پاسے اس درتا ویم اس ہلو گلی رانا جی آلیا باجی سنگے تاسو گلی رانا اشر رور مر شو آلیا باجی اشر رور منگا ٹولے پری خود و لارو دی دنیا نا آلیا باجی دا سی ٹوکے سوک نہ کئی اگا دا دی دنیا نا لارو مر شو اگا سوشو گلی رانا سوشو عدیل شرور عدیل عدیل شرور آلیا باجی ٹوکے کئی ماسرا نا نا جانا اخوائی شرور لاڑو اخدر روخ ہوئی نا اخدر روخ ہوئی دغوا دو ما دا اخدر بادو تیاری کڑیو بس بس تو کراچی تے ذکر ہاں او زو زما بس تو وڑے کنا ہاں راجا سن راز دی رے چوری نا دیکھ پل ولی نامنی میگنا پخوشالو ولی جن تیری گنا ولی دا جن دلا سونا سانس کی ولی گی یارا دا خپل چرتا کینا شیرا نا پاتے زرنا منی
سلام سیبا. سلام سیبا. سیب دا زما زوم ولی محمد دی. کینا څنګه یې ولی محمد؟ ښه یم سیبا. هسې خو ښکارې تعلیم ابته. بیا دا هر څه څه دي؟ ولی محمد د یو نیکملي ښځې نه بل غټ نعمت نه وي. او رښتیا خو دا دي چې ښځه وي هم نیکمله. فساد خورول والا خو زمونږ په شان سړي وي. د سړي بدخوی ښځه د کمځي نه کمځي ته ورسي. او دا لوریانې دا ازمیښت نه دی، دا انعام دی. د دې عزت کول، مینه کول، د دې خیال ساتل په تا فرض دي. خپل ندانۍ کې د خپل فرضونو نه متخته. چې یو باکردار او نیکمله ښځه ستا په ژوند کې نه وي که نه، بیا به ته خبر شي څه وبیلل تا. دا کور، دا دولت، دا خاندان، تر دې چې دا ژوند هر څه فضوله وي. Jack and Jill went up the hill to search a pail of water. Jack fell down and broke his crown. And Jill came tumbling after. Jack and Jill. ستر گو کے اوخ کے دل
خوشالے کے خوے غم دریا کے لہو شلاڑی زڑنا منی زڑنا منی دینا منی پل خواہ منی زرنا منی موسم سمرا خیستہ دے آو خستانہ زیاد خیستہ نہ دے زرنا منی رنا منی دینا منی پل خواہ ولی چیز صرف داغ زد یم یا زد دینا زیاد سے اہمیت نشتا داغ بچون کے زمان سمراز دیرے چیوری چیز زمان جڑا کیا دیو دا پارا نفرت نورم زیادی ہی کمی گینا دیخ پل ولی نامنی ختمی گنا پخوشالو ولی جن تیری گنا مگر زیاد وقت یوزی نشو سیدی ولی دا جن دل سونا ساز کی ولی گی کپا ماں کی سا کشالا تھا نو آگا ٹھک کا زوری دم لپاسانا نا پریتا ماں یارا دا خپل چرتا کینا شیرا نا پاتے